دا یو خور سوال کړی دی چې یوې ښځې ته پته ولګي چې زما دا خاوند د نورو زنانو سره غلطې رابطې ساتي، نو څه به کوي دا ښځه؟ الجواب، دا بعض مسلې چې کومې داسې د کور دا مسلې او د ښځې خاوند او د طلاق مسلې دا ښه واضح چې کله مخامخ خبره وشي دا کور کې ثاني مسله واضح شي. دلته موږ صرف نصیحت کولی شو او طریقه بیانولی شو بس. نو دلته دا خبره یاد ساتئ، هر هغه خور ته زموږ دا نصیحت دی چې داسې ټیم کې به یو څو خبرې معلومې دا خاوند چې د پردو زنانو سره په رابطه کې دی، نو یو به دا خبره معلومې چې د خپل رب سره رابطه څنګه ده، رابطه برابر ده او که نه، مونځ او اودس کوي او که نه. دغه شان دا سوال دی چې د الله د دین قدر کوي او که نه. دې ښځې نه دا تپوس دی ستا سره ژوند څنګه دی، رابطه څنګه ده، تا سره اخلاق ښه دي که نه، معاملات ښه دي او که نه، د بچو خیال ساتي او که نه، د بچو تپوس کوي او که نه، د خپل کور والا سره معاملات څنګه دي، ستاسو د کور والا سره معاملات څنګه دي. که چېرته جواب د دې خور دی چې په دې هر څه کې ښه دی، مونځ اودس هم کوي، زمونږ خیال هم ساتي، زمونږ د خاندان هم خیال ساتي، د بچو هم خیال ساتي، نو بیا داسې ټینګ کې بیا موږ دا جواب ورکوو چې تعدي نه ده پکار چې دا رشته خرابه شي، د دې تعدي به نه کوي. بیا په ارام سره دا خبره حل کول پکار دي، ځکه چې دا سړی ښه سړی دی خو دا پکې کمی دی او کوشش کول غواړي چې دا کمی پوره شي. نو دې ټیم کې ده ته نصیحت، دا ښځه دی ورته په خپله نصیحت کوي او د حرامو نه یری، د حرامو هغه نتیجه ورته بیانوي چې ته دا کوم کار کې دا غلط دی، یا که په خپله ورته نشي ویلی د یو عالم تقریر دی ورته ولګوي، د یو عالم میسیج دی ورته ولګوي، یو کتاب دی وله واخلي وردي کړي وله، یا چې کوم مشران دي د هغوی په خوله دی ورته نصیحت وکړي، څه داسې طریقه دې وکړي. او بله غټه مسله دلته اکثر چې دا خاوند د بلې ښځې سره رابطه جوړه کړي، نو د خپله ښځه کې هغه طاقت نه وي چې د خاوند خپل طرف ته راکاږي کړي. نو داسې ټیم کې د زنانه له دا هم پکار چې د خاوند خپل طرف ته راکاږي کړي، کوشش دې وکړي ځان دې سنبالوي، ځان دې ورته تیاروي، نرم اخلاق نرم خوی، نو هغه به بلې ښځې ته به هغه بیا نه ګوري. نو چې خپله ښځه بد اخلاقه او بد سیرته او بد کرداره او په بد حل او ځان نه سنبالي او دی ښایسته جنۍ ویني، هغه وایي دا زه په څه بلا وړېدلم، زه خو هسې فرق شوی، نو بیا دې د پردو جنکو سره رابطې جوړوي. او که چېرته جواب دیسي چې دا سړی بېدینه دی او نه د بچو خیال کوي او نه د ښځې خیال کوي او بد اخلاقه دی او نه د خپل کور والا خیال کوي، نه د ښځې د کور والا خیال کوي، نو بیا موږ نصیحت کوو چې د خور له پکار دی چې خپلوانو کې کم پوهه او مشران خلک دي د هغوی سره دې مشوره وکړي، که دا خبره برابریږي او دا سړی سیدې لارې ته راوړي او دا ښځه ورسره بیا ژوند تېرولی شي ډېره ښه ده، او که نشي نو بیا ترې دا ښځه ځان ازادولی شي. والله اعلم.